سلامونه شپه په خیر خبرونه ته ښه راغلاست. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تیرې ورځې د جګړې اغیزې د افغانستان او پاکستان پر اړیکو او همدارنګه د دوه ګاونډۍ هیوادونو چې د ملتونو ترمنځ یې بیا مشترکات هم ډیر دي، ملتونه باندې څومره تاثیر کولی شي؟ ولې پاکستان دا کار وکړ چې د افغانستان خاوره یې تر برید لاندې راوستله او بیرته بیا د افغانستان حکومت هم ورته عکس العمل ښکاره کړ او ورته ځواب یې ورکړ؟ که څه هم د ټي ټي پي مسئله یا پاکستان نه امنیه مسئله پاکستانی چارواکو په افغانستان پورې تړي، اما تیره ورځ د افغانستان چارواکو یو ځل بیا په کراته باندې ټینګار وکړ چې ټي ټي پي د پاکستان د خپلو پالیسیو نتیجه ده چې هغه پالیسۍ د دوی لخوا نیول شوې او ټي ټي پي رامنځته شوې. افغانستان پورې اصلا تړاو نه لري، اما پاکستان به دغه باور د افغانستان د سرپرست حکومت چارواکو پر خبرو باندې نه کوي. بس دا دی چې آیا تر مذاکراتو پر ځای تر جګړې باید ولاړ سي؟ پاکستان باید ولې هوایي د افغانستان هغه حریم چې هغه نقص کی؟ آیا بل بدیل نه و چې دوی برید وکړ؟ آیا د برید لپاره فکر کړی و چې بیرته داسې ځواب ورکول کی او کنه؟ په دې مرحله باندې بحث کوم. بس کړه سره قدرمن میلمانه دي، پاکستان څخه خبریال حسن خان دی را سره، همدارنګه سیاسي شنونکی سید بلال احمد فاطمی او په سټوډیو کې را سره پوځي شنونکی یوسف امین زازای دی چې زازای صاحب تر څو شپو په خبرونه کې را سره وبوسي. خان صاحب، اول بل تاسو بحث را پیل کړم. په پاکستان کې چې د حکومتي چارواکو لخوا څخه په افغانستان باندې وړم ورځ درې بجې د سهار د هوایي الوتکو لخوا څخه برید سوی، اوس مهال پاکستان کې د خلکو نظریات دغه برید ته څه دي؟ جی ډېره مننه لمبې خوستا سوکتونکو ته او د دې پروګرام ګډونوال او کارکوونکو ټولو ته چې کوم دې زما د طرفه سلامونه. دا ده چې لکه پاکستان کې یو خبره چې دا پاکستان هوایی فوج چې کوم دی هغوی په افغانستان کې دننه په څو ځایونو باندې حمله کړې ده او هلته کې د دهشتګردو چې کوم دی پټنځایونه ټارګټ کړي دي. اوورال په دې باندې خلک چې دی لکه یو ښه دغه دا کوي چې یاره د افغانستان نه دا خلک راځي او دلته کې تېره ورځ هم چې کوم دی کومه په چک پوسټ باندې حمله شوې وه چې په هغې کې اووه د پاکستان د فوج په هغې کې افسران هم شامل وو، ځوانان هم شامل وو، هغه شهیدان شوي. نو لکه دا یو بیانیه چې کومه ده دا دلته کې ډېره مضبوطه ده چې یاره د ټي ټي پي کوم دهشتګردي دا د افغانستان خاوره استعمالي د پاکستان خلاف د هغه ځای کې د دوی ځایونه دي، ټریننګ سنټر دي. بیا څه ویډیوګانې هم داسې رالیلې چې هغوی دا ثابته کړله چې مقامي خلکو کوم ویډیوګانې شیر کړې وې په سوشل میډیا باندې چې یاره هغې کې دا ښودلې کېدل چې دا کوم ځایونه ټارګټ شوي دي. نو دلته کې هم د ټي ټي پي یا د نور عسکریت د حافظ ګل بهادر چې کوم عسکریت پسند ګروپ دی د هغې سره تعلق لارو. نو دلته کې زیاتره په میډیا باندې په دې باندې لا کسیلن کار دي که هم دا خبره کوي چې را افغانستان له پکار دي چې په دې حواله سره د پاکستان سره لاس مدد وکړي او دا دهشتګر چې دي چې دوی د وجې نه د افغانستان او د پاکستان تعلقات خرابیږي او بیا خاص کر د ولسونو ترمنځ چې کوم دی د نفرت فضا پیدا کیږي چې د دوی نه لاس اوچت کړي. او دا یو خبره کیږي چې یاره افغان حکومت له دا پکار دي چې دوی د دهشتګردو په ځای باندې د پاکستان د ولس سره چې کوم دی لاس ورکړي، د هغوی مرسته وکړي. نه دا چې دا اما تاسو ویل چې په هغه ځای نه که چې پاکستان برید کړی د افغانستان په خاوره، دا چې د افغانستان حریم نقص کړی دی یو بحث هغې باندې بحث کوم. اما تاسو د ویډیوګانې ښکارندوی وکړه چې ویډیوګانې کې لیدل کېږي ټي ټي پي پکې وژل شوې ده، اما د ټي ټي پي د هغه قومندان چې ویل شوي وو چې وژل شوی دی د هغه هغه پیغام به هم تاسو اورېدلی وي چې هغه وایي اوس هم په جنوبي وزیرستان کې دی او خپلو فعالیتونو ته دوام ورکوي. دغه ویډیوګانې چې بیا خلک ګوري بیا څه قضاوت کوي د پاکستان دغه کار په وړاندې باندې؟ ګوره دغه ویډیو باندې چې کوم دی لکه دا خو د پاکستان انیشلی دا یو خبر راغلی چې یاره دغه عسکریت پسند چې کوم دی دی پکې هلاک شوی دی، خو هغه بیا ویډیو رالی ما په خیال خلک دی ته دونه اهمیت او نه دی واقعې ته چې یاره لکه دا هسې کې زمانه خپل ذاتی تپوس کوي. نو زه خو دا وایم چې یاره دی ته حالات نور راتلل پکار او پاکستان له نو پکار چې یاره لکه د بارډر نه پورې د افغانستان خاوره د هغې تقدس او د هغې هغه دغه چې دی
هغه دې په مال شي دا خو لکه بالکل زه خو په دې باندې زه د نظر ما چیرې دې ته دغه نه دي په کار خو بل طرف ته که تاسو وګورئ نو پاکستان دا خبره کوي چیرې مونږ د تیرو کال یو نیم کال راسه مسلسل امارت اسلامي سره مونږ دا خبره کوو چیرې دلته کې دي زینو مرتخایو چترال کې حمله وشو پټان کې حمله وشو ډېر اسماعیل خان کې حمله وشولا نو د دوی د زینو دا دغه نه دي که چیرې ګوره بخانه غواړم که تاسو وایئ چې ټي ټي پي په پاکستان کې دننه دنو چې په پاکستان کې دننه دنو بیا دوی صرف هغه ځایونه په نښه کوي چې کوم لکه د بارډر سره نږدې ځایونه دي او هغه ټولې پښتني سیمې چې دي هغه په هلته کې نامني دغه کې نو که چېرې دوی په پاکستان کې وي نو بیا خو پکار دا وه چې دا په پاکستان کې بیا په نورو علاقو کې مینه دی مطلب دا دی چې یو خو د دوی تګ را تګ دغلته کې ډېر زیات اسان دی بارډر سره او د پاکستان ولس دا یو دغه کې په دغه خبر چې تاسو وایئ د دې سره نه پاکستان ولس دا یو خبره کې چیرې د دې افغانانو سره زمونږ یو خصوصي رشته ده زمونږ یو سلويخ 50 کاله چې کم دی یو بل سره ژوند شو یو بل سره جمعات یو بل سره جنازګا یو بل سره مقبره شریکه کړله نو دوی له داسې چلن نه دی په کار چیرې د هغه خلکو سره د هغه خلکو په سر دوی لاس کی دي څوک چې په پاکستان کې دهشتګردي کوي څوک چې دلته کې بے ګناه خلق وجني څوک چې د پاکستان ادارو ته یا پاکستان ته نقصان رسی نو دا یو تاثر دی چیرې په افغانستان هغه بحثونو ته راګرځم چې لا تر اوسه پورې نه حل شوی پاتې دي. فاطمی صاحب، ستاسو نظر هم غواړم واخلم چې د تېرې ورځې د ولمې ورځې هغه برید چې پاکستانانو د سهار په 3 بجو د افغانستان حریم نقص کړ او هلته هوایی بریدونه وکړل، څه ډول کار بولئ؟ ولې پاکستان دغه کار کړی؟ ولې مشوره نه کړه؟ آیا د مشورې پر بنسټ دا کار شوی؟ د یو پلان پر بنسټ دا کار شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بهیر صاحب، تاسو قدرمندو مېلمنو ته، لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه احترامات تقدیم وسي. لومړی مته اجازه راکړئ د هر څه نه مخکې دا بزدلانه او دا بېغیرت عمل چې د پاکستان دا بزدله پوز چې په 1991 کې د دوی پرتګونه په بنګال کې پاتې شول، یو نوي زره کسان ورته په لباس ورته ویستل، جامې ورته ویستل، دې کې غیرت نه و چې دغه یو نوي زره کسو پوښتنه کړې وه او سرونه یې ټیټ کړل او دې په بنګال کې هندوانو ته دستخط وکړ. دوی راځي په افغانستان غوندې هغه ځمکه چې د دوی مورنۍ ځمکه ده او د دوی د بطن نه پاکستان جوړ شوی دی او دا زموږ خپله خاوره ده، دا پیښوره او بلوچستان، خو دا زموږ دعوه ده او دا به انشاءالله لاسته راځي. دوی راپاسیږي په خپل مور باندې حمله کوي او هر څوک چې خپل مور ته په سپکه ګوري هغه به خدای سپکوي او دا به کیږي او دا عمل موږ غندو. دا ډېر خبیث، سپک او ډېر بېغیرت عمل دی. خو یو ټکی زه باید ووایم دلته چې دا جنگ شروع کړی دوی دی، خو بیلی به دوی او اتمام به افغان کوي. لکه پرون چې سردار علي ټکر خپل خبرو کې ویلې چې پاکستان د غومبسو ځالې ته ګوته وړې ده، اوس به د دوی کار به ګوته دوی وړې ده، خو چاره به د دوی کېږي. دوی په دې غره دي چې موږ اتوم لرو او موږ بم لرو او موږ دا لرو او دا لرو. بم اتوم روس هم درلوده او امریکې هم درلوده. دغه امریکې ته چې پاکستانیانو ګونډې وهلې، خپل خویندو میندې او پرې خرڅې کړلې او مشاره خپل په کتاب کې ولیکل چې موږ خپل خویندو میندې خرڅې کړې، هغه افغانانو په ګونډو کړل او دې ته مجبور کړې چې دې منطقې نه وځي. نو پاکستان کې شرم او حیا نشته دی چې ته داسې ځي ته ګوتې وړي چې بیا سبب خپله ژاړي. او دا موږ انشاءالله زه دا په ښه فال سره نیسم، څنګه چې په 2002 کې شپون صاحب د وایس آف امریکې نه ما سره مرکه وکړه او د امریکې په یرغل باندې ما ته ویلې تا یرغل څنګه ګڼې، نو ما ورته ویلې شروع یې تاسې کړی خو اختتام به افغانان کوي او انشاءالله ناکامیږي به. او تاسو وکته زه نن ناست یم او ژوندی یم، او تاسو ته وایم امریکا ناکامه شوله. په 2002 کې مې دا خبر ورته کړې، زه نن پاکستانیانو ته دا خبر کوم په یاد لري چې تاسو به دې قیمت ادا کوئ او په یاد لري چې د اتم باوجود به تاسو ماته خوري او پاکستان به ټوټې کیږي. رازم دې چې دا جنگ ولې دې شروع کړی دی او رښتیا خپل پاکستانانو کې دا غیرت شته دی چې دا کار وکړي؟ نه، دې کې دا غیرت او دا همت نشته. دې دا جنگونه مونږ لیدلي. د 1915 جنگ چې له هندوستان تر لاهور پیرانه نه وته زمونږ په یاد دی. د 1920 جنگ د دوی زمونږ په یاد دی چې جنرال نیازی څنګه ګونډي وهلې دی ویندو په مخ کې او څنګه د دې د افسرانو نه پرتګ او کمیسې ته نوېست اکسونه کوي چې زی اکسونه درولېګم. ما سره اکسونه شته دی زبې درولېګم بدون د کپرونه د دې کسان ولر دی فوجان، یو نوې زره فوجان دي.
دا ګوري افغانان یو نوی زره فوز ولري پاکستان خو سکه تر ډیلی پورې نیسی د په بنگال کې خپل پرتګونه پرې خودل نن دی راځي په افغانستان حمله کوي تاسو پیګه په دې کار سره دومره الحمدلله یو ښه کار شوه هغه کسان چې ته د جمهوریت کسان دی او د طالبانو مخالفو نن تاسو لاش میډیا کې هغه وی چې موجود دی موږ د دې نظام دغه نو خو د پاکستان په مقابل کې کې جنگ کیږي موږ حاضر چې راشو او په سرها ودرېګو او وجنګیږو او قرباني ورکو دی یو کار کوي د افغانستان ملت متحد کړي خو دا جنگ د پاکستان خپل جنگ نه دی پاکستان همیش ځان خرڅ کړی دی او د مخکې موږ ته ویل شو چې زموږ ملت ستاسو ملت نه موږ ګیله نشته دی او د ملت د احسان او د همکارۍ نه زموږ سترګې پټونه نشته دا جنگ موږ سره ملت د پاکستان نه دی کړی دا موږ سره اردو د پاکستان اسټابلیشمنټ کړی چې دا یو لاسپوسی اردو ده او د پردیو په لاس باندې جوړه شوې ده او د پردیو د پروګرامونو لپاره دا جنګیږي د ده لپاره زموږ جنګ د دې اردو سره دی او دا اردو به چې څنګه سور پوز موږ ختم کړ د نړۍ څنګه چې موږ تور پوز بلاک پاور امریکا هم ختمه کړله داسې به دا منافقه هیپوکراټه خرڅه شوې نجس اردو د پاکستان چې غیر د ګنده بادونو نه د دالو د دوی نه بل باد نه وځي دی راځي نن هغه شیرانو د دنیا ته چې د دنیا دې درې لوی قوتونه لکه انګلیس روس امریکا یې ماته کړې ته خو غلام یې کنه نو ته غلام څنګه خپل بادار ته سر جګیې تاکشرمته که ونه واچولې دا په یاد لره دا یاد لره دا زما دغه ده انشاءالله د دې ملت دا به خپل خاوره هم بېرته اخلي بلوچستان او پېښور به هم اخلي او دا پاکستان به هم د منځه ځي د علت دا دی چې دا جنګ د په امریکې په تقاضا دی د هغې په اشاره دی او تاسو وکتل چې میټو ملر پرون وویلې چې پاکستان چې کله د سرحد نه اخوا ته تللی دی د ترهګریز موږ دا تاییدوو او دا موږ دې پاکستان دا د څه لپاره امریکې وایي چې دا جنګ امریکې غوښته او امریکې ته معلومه ده دا جنګ وشي دی که پاکستان ځپل کېږي خرابېږي چې خراب شو اتم بم به تینه امریکا بیا اخلي ځکه چې د امریکې پروګرام په منطقه کې د ایران او د پاکستان اتم بم اخیستل دی او هغې لپاره یو جنګ پکار دی او دا جنګ دی غوښته چې دلته وشي او ما پخپله په 2023 کې دا تاسو ته ویلي وو چې زما که برنامې موجودې دي چې 2024 د پاکستان او د افغانستان د جنګ کال دی او دا جنگ به انشاءالله کیدا کی دا ګرځم دا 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 خلک ګوي چې افغانان خو هغه قوا نه لري افغانان خو قوا د انګلیس په مقابل کې نه درلودله د روس مقابل کې نه درلودله د امریکای مقابل کې نه درلودله مګر دغه لوی قدرت چې پاکستان اتم بم سره ورته ګونډي وهلي اما افغانان ورته په اړم او دای وشه مولا مات کړل بیرته راګرځم فاطمه صاحب لاندې د ماخلم ویلي چې دا جنگ چې په دې سرحدونو کې کیږي دا له دله لپاره کیږي چې دلته د عملې دي دا میاوالی خو په سرحد سره نږدې نه ده دا خو په لاهور کې ده د په کراچۍ کې چې کله عملیات وشول پروسه کله جنوري کې دا چې په اپریل په میاشت کې پروسه کله حمله وشول په پېښور پولیس لاین کې دا خو ستا د بطن دننه دي بیا دا دی چې ټي ټي پي د طالبانو د راتګ نه بعد نه ده جوړه شوې ټي ټي پي د 14 کالو نه د 2001 نه را په دې خوا باندې د منظم یو قوت په شکل کې پاکستان ته جنګیږي مننه فاطمه صاحب بیرته راګرځه په افغانستان کې دغه شپږ زره کسان په ازرې بلوګر کې موجود وو په هغه وخت پاکستان ولې دغه جرأت نشو کولای چې دومره مرد او دومره سړی او دومره او اتوم ورسره وو په هغه وخت به تل او ازرې به بمبارد کړي وو مننه بیرته راګرځم یو لاندې د ماخلم چې دلته چې دی د ټي ټي پی کسان دي ګورې دا هڅه اجازه راکړه فاطمه صاحب دا راګرځه خپل جنگ نه دی فاطمه صاحب بیرته راګرځم یو لاندې د ماخلم بیرته راګرځم لاندې د ماخلم بیا هم خراغلاس ځزای سپ تاسو مخ پرونه تخراغلاس وم مننه سپ اول خو تاسو خبرګون د پاکستان د هوایی برید په اړه چې په افغانستان باندې کړی دی سره مننه زه خو یو نظامی کس یم او ډیر رنځ وړم زه او ډیر درد زغمم ځکه د یو نظامی کس په حیث باندې ما باید اوس اسلام آباد په بل مخ اړولی وای لاهور مې په بل مخ ورته اړولی وای نو هلته به ما زړه بیا په دوی باندې یخ شوی وای
او دغه دی ډیورن کرخې ته چې پراته افغانان یا پښتانه دي ما همیشه ویلي دي چې ورونو یوه ورځ به همدغسې وسلې پیدا کړو یوه ورځ به همدغسې یوسف امین زاځای به د افغانستان وزارت دفاع غوي وزیر به وي یا خدای دا راولي چې سر قمندان اعلام شم او همداسې وسلې هم ولرم نو تاسې داسې یوه لحظه ځان څه فکر وکړئ دغه کوم خلک هلته پراته یې چې دا راکټونه به په چا لګېږي دا تیارې به بمبارد په چا کوي خو ته مړ کېږي ته به تباه کېږي ولې د پنجاب په مخې کې ته ولاړې اے پښتون وروره اے افغان وروره د پنجاب ته تا ولې ځان سپر کړی ده ولې په حیث یو افغان په حیث یو بشر په حیث یو انسان په حیث یو مسلمان دغه پنجاب ته نه وایي چې اې وروره د امان الله خان پر وړاندې ته دسیسې جوړوې یعنی د امان الله خان نیولې تر نن ورځې تا یو حکومت ته راته وښیه چې تا دسیسې نیو ورته جوړې کړې تا هلته خلکو ته پناهګاوې نیو ورکړې د مختلفو څیرو لونګۍ پګړۍ ګیره مدرسه سیاسونو هر رقم ایسا ایسا ناسته د انګریز سره ناسته د امریکا سره ناسته ولې سوال مې دا ده ولې وروره ته ماته یو د افغانانو یو داسې دلیل راته ووایه چې تا ته مې دسیسې جوړې کړې دي یا تا ته مې دلته پناهګاهې ورکړې دي په دغه د ته چې راپیدا شوی یې یا مې تا په وړاندې د چا سره درېدلی یمه ملګرتیا مې کړې ده وا دې ظالم بچیه لږ خو سر ګریوان ته ټیټ کړه ولې غواړي چې د ټي ټي پي ګوره د ټي ټي پي په ټي پي مې بلا مې ټي ټي پي سم ورپسې ورپسې وي دوی پسې مې ورپسې وي زه افغانستان دغه خاوره یادوم امان الله خان څه کړي وو ټي ټي پي وه داود خان څه کړي وو ټي ټي پي وه نادر خان ظاهر خان خلق پرچم امین حفیظ الله امین ترکه جمهوریت دا ټول ټي ټي پي وو ما کوي وروره دا چې خبرې چټیار دي د ټي ټي پي زه ټي ټي پي څه کوم بلې زه څه کوم زه دا درته وایم چې وروره ولې دا کار کوي اے وروره اے پښتو وروره اے افغان وروره د دې پنجاب په وړاندې د سپر تولې شوې ولې ځان را باندې ژوبلې صحیح ګوره چې د ډیورن فرضي کرښه نه اخوا پرته بلې بالکل وو وو سپر شوی خود سپر دي کنه خود سپر دي ناس د پاکستان ماته کې ببلالي رسوي زه وتم چې ورور مې دی چې پنجاب یم زه وتم چې ما عزیز دی چې پنجاب یم زه وتم چې ما وینه دی چې زه پنجاب یم زه وتم چې ما ورځ ما ته تاریخ ګرد دی ما ته پلار نیکونه ګرد دی ته چې نه زه ور پنجاب یم زه پاکستان یم کوم پاکستان وروره تا خو انګلیس را وستای دا پنجابی جوړ کړی د پاکستاني جوړ کړی ولی سترګې تر نه پټوي و انګلیس را وستې انګلیسی انګلیس مدرسې د تغه کړلې جوړې کړلې انګلیس نن راځي او جغرافیه لري په نوم د پاکستان و اورا جغرافیه خو ته په نوم د جغرافیه لري خو جغرافیه جغرافیه نه ده کنه جغرافیه سختګي جغرافیه د جوړ کړې د وروره فکر دا ولی دوی ولی د نه منی چې د انګلیس جوړ کړې ده د نه منی که چې ته د پاکستان مسلمان و ته خدای اول کې صدر زمانی څوک و وزیران څوک و وزیر د خارجه څوک و څوک راوستل هم د اوس انګلیس دکتی ورته کوي غربیان دکتی ورته کوي د افغانانو سره د انګلیس دښمنۍ پالي و وروره خدای ته وګوري اے ورونو و پښتنو ورونو چې په پاکستان کې پراته ما ورونه ما عزیزانې ولې ځان نه پوهوي ولې په ما باندې تاسې زړه نه بدوئ ولې اقلا چې ما ملاتړ نشي کولی دومره خو ته وایې چې د پنجاب ظالم بچیه ولې ظلم کوي د پښتنو ولې ظلم کوي هلته چې پښتانه پراته دي ولې ظلم کوي په زرګونه پښتانه د منځه لاړ دي بولي دي ولې ظلم کوي په بلوڅ باندې ولې ظلم کوي فکر دا افغانستان ولې ته ولې دا اوس خو نه ده چې اوس د جمهوریت کې څه خبره وه جمهوریت نه مخکې څه خبره وه د تاریخ څه څه مشکل ملرلو د پرچم څه څه مشکل ملرلو باور ملرلو چې پاکستان په افغانستان کې یو د حکومت جوړولو پاکستان نه پاکستان په نوم تروریزم نوم ده د پاکستان نه ده د تروریزم ده
نړیوال تروریزم جوړ کړی دا ولی سترګې په پټه وي د نړیوال تروریزم دا فکر دا څه میکروبونه چې دي د تروریزم په پاکستان کې دي همدا اوس همدا اوس دقیق خبر یم دقیق مما اطلاعات دي په کوټه او په نورو ښارونو کې همدا اوس داعش ده دوی هغه کې سربازګیري کوي ملکان یې هم پیژنم نومونه یې راسره دي خلک یې هم پیژنم همدا خلک چې دا د عیسای بچیانو روزلي دي په پښتنو کې هم عیسای بچیان ډېر روزل شوي دي پوه شوې مورې پنجاب ته ورکړې پنجاب بل چا ته ورکړې دي بس خپل پنجابیانو څه غدي ولا دغه څو کاله پښتو دوی زده کړله دغه شل پنځوش کاله پښتو دوی زده کړله دوی به قاب ته پلیټ ویلي همدا اوس هم سم پښتو چې غږېده دي افغانان چې لاړل برکت یې پښتو زده کړل پښتو دوی چېرته زده وه ټوله هندوکو غږېده دا کواټو دا پېښور ټول هندوکو غږېدل تاریخ تاریخ خپل پښتو تاریخ ته نه یاده وتله همدا اوس چې تاریخ به ژوندی شو په خدای د همدغه د مهاجر برکت تاریخ یې ژوندی بله هغه خبره دا زده کوم والله قسم درته وخورمه په حیث د یو مسلمان په حیث د یو افغان مونږ چا سره دښمني نه غواړو د مونږ د چا سره بدي نه غواړو مونږ د چا سره هیڅ څه نه غواړو ښه راځی کینو که نه راځی دغه دی او ورور به په هغه کې د پاکستان کې ناست دی راځه ورونو قومونه خو لرې که نه زه هم خپل قوم راولم تم زه خپله لویه پکتیا راولمه راځه ملکان لرو ته د ډیورنډ کرښې یې خواته د مشران راوله راځه چې کینو چې ورژنه مونږ څه فیصله کوو راځی خدا خو وکړي که نه ورګي کده حکومتونه ما پریدو دا د ولس مسله ده دا د قومونو مسله ده دا د حکومتو مسله نه ده دا د پنجاب دا د امارت مسله هم نه ده دا د قومونو مسله ده زه قوم یم ته قوم یې راځه چې کینو دقیق غواړم په همدې مورد باندې خان صاحب نظر واخلم بیرته راګرځم خان صاحب دغه ډول بریدونه د دې لامل ګرځي چې د افغانستان د خلکو نظرونه د پاکستان پر وړاندې باندې هغه ډول لکه تاسو په خبرونه کې واورېدل د بل خواته ولاړ شي دلته د ملتونو بحث رامطرح کېږي هر کله پاکستاني خلکو باور داره د افغانستان د خلکو باور هم داره چې دوه ملتونه دي چې ډیری مشترکات سره لري بیا ولې دغه ډول کار ترسره شي چې د دوه ملتونو ترمنځ دی هغه واټن رامنځته شي حکومتونه خو باید دې ته فکر وکړي چې زما دغه کار د دې لامل کېږي دوه ملتونه سره جلا کیږي ګوره یو خو داسې خبره ده چې ما په خیال زما خیال دا دی چې دا مونږ په ټي وي مذاکره کې ناست یو چېرته لاره کوڅه کې نه یو مونږ له لږ د مجلس آداب دا کنځل کول دا رټل کول دا خبرې راځي کله چې ګاونډي هېوادونه دا مسلې د ایران سره هم راځي دا د پاکستان او دا د ترکیه او د ایران هم د ایران او د عراق هم خو دا ژبه چې کوم دی ګوره مونږ له یو سړی چې خوله کولو کې که نه وي په کوم لوښي کې چې څه شي هغه د هغه نه تویږي اوس که زما کې دننه صحیح نو خو که د عقل خبرې زه به د عقل او د روغې او د سمې او د دغه خبره کومه کنه زما دننه کنځل ډکې د ګند نه ډکې ما نو زه به کنځل کوم ماله د خدای دا وس نه راکوي چېره زه لکه په دې دیر څلوېښت کاله کې په افغانستان کې څه وشو یا چا وکړله په هغې زه خبرې وکړم یا زه د الفاظ چې کوم دي بې غیرته دا داسې الفاظ دي وروره زه به تاسو یو بښنه غواړم کېدای شي دا تا سره ناست کسان چې کوم دي دا فاطمی صاحب او ځاځی صاحب دا ډېر تعلیم یافته یي او ډېر پوه یي خو ماله د خدای وس نه راکوي چې یاره لکه زه په دې میډیم باندې دا په سکرین باندې چې دی چې دا به ما اتلس زره کامه ګوري او زه سپکه ژبه استعمال کوم خبرې راځي کم رونه چې نږدې په کور کې په هغې کې جګړه کېږي زمونږ پښتو کې یو خبره کوي چې یاره د کم لوښي په یو ځای څونه نږدې نو د هغې نه د ټنګ آواز راځي دا نه ده اوس تاسو د مکسیکو سره څه کار دی یا زما چې کوم دی د ساوت افریقې سره څه کار دی خو چې مسله به مې راځي نو تا سره به مې راځي که نه د باډر خبرې دا لږ په سړیتوب سره هم کوي شو دا مونږ په خوږو الفاظو کې هم یادوي شو یو بل پنځوس کاله چې کوم دی ما پنځوس لکه افغان پاکستان کې پروت وو ټیک ده ستاسو خپله ځمکه ده زه خوشحاله یم چې تاسو پاکستان ته خپل کور وایې او مونږ لهم په کار دی چې افغانستان ته دا زمونږ هم خپل کور دی او وسم چې کوم دی زما په خاوره باندې دلته کې پنځوس لکه افغانۍ چې کوم دی هم دا پاکستانی عسکر هم دا پاکستانی پولیس د دوی د لاسه په عزت کې دي د دوی د لاسه په کورونو کې دي خبره دا ده چې که تاسو وایئ چې یاره لکه زم ستاسو سره د کنځلو د رټلو د سپکې ژبې د دغه کې ما دلته میسج وکړ دې پروډیوسر ته
چې روره یو خدا دې چې خبرې کو نو روره خبرې د دښمن راځي ته حل د حل په باندې باسو شو چې دا بس نه خارج نه شو ته مې صاحب کو 10 منټه د کسانو سره پاکستان ته کنسل وکړل 10 منټه ته ځان سره وګوره چې دا بس دا پروډوسر ته دې ځنه میسج وکړم یې روره تاسو دې لکه نه ولې ما چې دا تاسو دا خان صاحب استاد خپل نظر ورکړي اتمن مل منو استاد خبر واوري دي دا 2000 کال مکوا دا دوی ته دوی په دې موضوع باندې خبرې وکړلې زما نظر هم دا دی چې ټول مل منو په موضوع باندې بحث وکړي ورا مسله راځي زدا نه و ما مسلې په کورونو کې مرزي د پلار زم راځي د دوه ورونو ترمنځ هم راځي د خور رور ترمنځ هم راځي د خزه خاون ترمنځ هم راځي یا خو تاسو یې چې یا مو د ملګرو چې د داسې لیدلې نه دي او دا 15000 کال تاریخ او د 15000 کال تهذیب چې کم دی دا غي دا دي دا کوم خبره چې زما دي دوه ملګرو وکړلې اوس که تاسو په موضوع خبرې کوي خو مهرباني خان صاحب په موضوع باندې زما سوال هم د موضوع باندې دی تاسو په خبرې کو نو د سپکو خبرو تاسو خان صاحب اجازه کړئ مشخصا په پښتنه وري دغه ته کې به زمونږ افغانان نه وړي زما مشخصا پښتنه ده اوی به وی چې دا حسن خان خو مونږه غاڼه چې دا خپل تعلیم زما پښتنه مشخصا که جواب شي ګوره بوې ته راځي زما پښتنه که مشخصا جواب شي 50 لکه افغاني خويندې په پاکستان کې په دلته کې د خپل کور سر وخلې بر وخلې بهر دي بیا هم زه هغه خبر کوم چې د خولې نه بوې راځي ګند راځي سخه خبرې کوم اما زما پښتنه دا چې پاکستان دغه تصمیم چې کله افغانستان نقص کاوه او د افغانستان حریم تر نوتل دې ته فکر کړی و چې برایان د څه کېږي دغه په دغه کارونه باندې دغه روایتونه راووتل خیر دی لږې خبرې وکړو په جازونو پورې غریبانان خلی ولې چې د دې ملک وځي یا خدای ته وګورئ رسولانو ته وګورئ د جنگ دا خبرې د جګړو دا خبرې پاکستان بالکل غلطه کړې ده ما خو تاسو ته وویل چې زه د دې شي خلاف یم چې د بل ملک داغه د بارډر داغه تقدس داغه د حرم چې کم دی داغه خلاف ورزي کول دا نو په کار دا یو 10000 کسان وي 15000 کسان وي 1500 کسان وي دا غوی د وجه نه زما کورم د غشانت دي ستا کورم د غشانت دي اوس که تاسو وای چې دا ښه کار دی سلويخ کال چې کم دی افغانستان د افغان خويند د افغان مهند په کم مارکیټ تلانه لري غریبانانی او تاسو وسم وای چې کو جګړې نو کو به جګړې په جګړه باندې نه امریکا تباش ولا نه روس تباش نه ایران تباش نه تاجکستان ازبکستان تباش که تباش زما افغانستان تباش که تباش زما پاکستان تباش مننه کور ودان لنډه ده بیا هم خرغلس پاکستان ولې دا فکر نه کاوه چې که زه نن په افغانستان په حریم باندې تیرای کوم خو بیرته جواب ترلاسه کوم ولې دغه جګړه دې لامل شي چې هم افغانستان تباسي هم پاکستان تباسي بالکل غلطه ده تاسو ته ما وویل چې پاکستان له د افغانستان د پولې نه اخوا داسې قسمه کارونه نو پکار خو پاکستان سره دا هغه یو خپله ګیله ده کوي چې یاره ستا د خاورې نه ته زما ګاونډي یې د ګاونډ نه زما کور ته کاڼی راویستلې کېږي زه بار بار وایمه چې وروره په دې ما سره خبرې وکړئ ته یې نه منې خو خبره دا ده ګوره اوس هم دا زمثبوتونه خو باید وړاندې شي خان صاحب د ټي ټي پي مسله پاکستان د نړۍ د هغو استخباراتو کې دی پاکستان سرتیري چې په لوړه کټګورۍ کې دي آیا په دومره پاوچ سره نسي کولی ټي ټي پي مهار کړي څنګه په ډیورانډ فرضي کرښه کې دوی نسي کولی چې د ټي ټي پي مشران مهار کړي او د افغانستان د حکومت خبره بیا نه مني چې ټي ټي پي په افغانستان کې شکی خو سندونه دی وړاندې شي تر څو پورې ملتونه دواړه هم د پاکستان ملت پر دې باندې پوښي هم د افغانستان ملت پر دې باندې پوښي ځکه دلته د مشترکاتو بحث دواړه ملتونه مطرح دی په دغه جګړو سره دوه ملتونه سره جلا کیږي په دغه جنگونو سره دوه حکومتونه خپل منځ کې سره نخلي دوه ورونه سره بیا جلا کیږي ځکه افغانستان پاکستان ملت خپل ورور ګڼي پاکستان ملت افغانان خپل ورونه ګڼي بالکل زستا سره د پدې کې سل پسل باندې زستا سره متفق یم چې دا د اوسو دهشتګردي په پاکستان کې ګوره د دانه د پاکستان مخنین زم چې دا درته کې هغه مونږ اردو کوی چې دا ګنگا نه هاي وي د بګنګا کې لامبلې دی او پاک تغه دی زمونږ پالیسو کې مسله شته چې خو جګړه ده کنه زمونږ طرف ته خلک یو متل کې وي خپل چرګه مې کاسیر نه ونه پردي جنگ به مې غولي لنه راته خو زما ما کې مسله ده دا نه ده چې لکه زه ستاسو په شان د سپین باز افغانان خو ډېر ښه خلک دی سپین اولیاء کرام دي او علماء کرام دي زه هغوی باندې خبرې نه کوم زه هغوی ته خپل د هغوی عزت لرم
په ما کې مسله شته که ما کې مسله نوي نو د افغانستان دغه جهاد به چې کوم دی دې کې به ما ګوتې نه والي بالکل ستاسو خبره ټیک ده د روسیې یرغل وشو پاکستان له نو په کار شي دا په کروڑونو افغانانو لکونو افغانانو ته بی راځي زه مدینه یم زده یم انصار یم دا نو په کار بیا خبره دا ده چې د امریکې کله د طالبانو سره دا اوس چې ستاسو کمرانان دي ډېر ښه خلک دي د اسلام باندې مین خلک دي شل کاله دوی د پاکستان ساتل ما به وی چې دا غلطه کی ما وی دا فساد دی تاسو ته نن ډېر ښه خلک هغه ټیم کې ما وی چې دا څه پاکستان کې دا غلطه کوي وسم دا وایو چې د دې خبرو حل په خبرو باندې دی دا په جګړو باندې نه دی نه دا په رټولو باندې دی نه دا په کنځلو باندې دی تر کومې پورې اسلام آباد او پاکستان اسلام آباد او کابل یو بل سره نه ناست دا خبره که په یونایټډ نیشن کې چې کله مو نیر اکرم وکړي هغې هم زه خلاف وم چې خپلې مسلې زما د کابل سره مسله ده دا د کابل سره حل کیدی شي دا په یونایټډ نیشن کې نشي حل کیدلی چې زه په افغانستان خپله خبره زه دا کوم زه دلته کې بار بار دا خبره کوم چې پاکستان لا د لوډ سپیکر استعمال نه دی په کار چې یو کار وشي نو موږ په لوډ سپیکر راواخلو یا کابل ووایي چې هره لوډ سپیکر راواخلي په میډیا په ذریعه جګړې مهذب قومونه چې دی هغه د یو بل سره ناستې کوي هغه د یو بل کره که داسې خبرې راځي په کار دی چې امارت اسلامي دا ووایي وای پاکستانه که تا ته څه تکلیف راشه ما سره کښېنه په کار دی پاکستان دا ووایي چې وای کابله که تا سره څه مسله یي راځه چې کینو چې خبرې وکړو په ټوپک باندې په توره باندې په تفنګ باندې په ټینکونو باندې مسلې نه حل کیږي اصل خبره ګوره دا نو زه دا وایم چې مسله دلته کې زموږ د یو څو دهشتګردو ده پرېږدئ د پښتنو د دغه ده زه تاسو پېژنم او تاسو ما پېژنئ په دې خبرو کې نه ځو نوره موږ وي هغه خبره وي د خدای سره زموږ ګیره سپینه شوه زموږ طرف ته خلک یو متل کوي خبره دا ده موږ هم ښه پېژنو موږ هم ښه پېژنئ زما 1500 کاله وشو زه چېرته پاتې کېږم ته چېرته پاتې کېږي زما حیثیت دی ستاسو حیثیت دی په دې باندې خبرې نه کوو دا د سپکو خلکو خبرې یو بل ته پیغورونه ورکول دا د سپکو خلکو خبرې دا د ایجوکیټډ خلکو خبرې نه یي زه ځېمستاکوم زه به ستا عزت کوم که ته غریب یې که ته وږې که ته تږې که ته هر څه یې ما له په کار زه ستا عزت وکړم ته به زما عزت کوې دا د مهذب قومونو کار دی مننه الزام ول یو بل ته چې کوم دی پیغور ورکول کنزل کول سپکه ژبه دغه کول دا ما په خیال د افغان ولس خدا وتیره نه ده کوم افغانان چې زه پېژنم او خان صاحب افغانان همدغه ګیله لري تاسو څه ورته اشاره وکړه غواي کله چې له افغانانو څخه پاکستان دا توقع کوي خو افغانان هم دا ځان ته حق ورکړي له پاکستان څخه دا توقع کوي ولې پاکستان یو روا د افغانان هم لري چې پاکستان په افغانستان کې یو باثباته حکومت نشي زغملی ولې پاکستان دا نشي زغملی چې افغانستان ته ترقي وکړي ولې پاکستان دا نشي زغملی چې په ګاونډ کې ورسره یو مرکزي حکومت لرونکی هیواد ورسره پروت وي ولې پاکستان دا نشي منلی چې نړۍ کې د افغانستان له ادرس څخه سیال هیواد په توګه باندې بحث را مطرح کړي بلکل دا دې خبره کې زه تاسو سره بلکل شریف په دې کې افغان ولس له پکار دي افغان ولس له پکار دي چې هم دا خبره مطرح کړي په دې باندې خبره وشي چې رسمجه ده چې دا دواړه هیوادونه چې حامد کرزی صاحب ستاسو سابقه صدر د افغانستان جمهور رئیس د هغې خبره چې دا کونجاین ټوینز دي دا د یو بل سره ولسونه نه جدا کیږي نو بیا څوک دي چې دا سیاستونه کوي چې کابل او اسلام آباد یې د یو بل نه دومره لرې کړي دي څوک دي چې د دواړو ترمنځ دومره خبره ده چې زه نن په ټي وي باندې تاسو ما ته کنځل کوئ زه تاسو ته کنځل خان صاحب همدغه مسله افغانان هم همدغه وایي دقیقا څه تاسو اشاره کوئ پاکستان د پاکستان ولس دی ولې له پاکستان له حکومت څخه دا پوښتنه نه کوي چې ولې دا ډول پالیسۍ په مخ کې نیسئ چې غواړي افغان ملت له موږ څخه جلا کړي دا ملتونه سره نه جلا کېدونکي دي کله چې په افغانستان په ملت باندې دا مسئله را اچول کېږي خو پاکستان هم خپلې ګوتې ځان ته ونیسي چې د پاکستان ملت ولې دا له خپله حکومت څخه نه پوښتي چې ولې دا ډول کار کوي افغان ملت له افغانستان له حکومت څخه پوښتي خو پاکستاني ملت هم له خپله حکومت څخه پوښتي ولې نه پرېږدي چې افغانستان یو برحقه یو چیغ لرونکی د ترقۍ څخه ډک هیواد واوسي تر څو پر خپل غټ په نړیوال سټیج کې راپورته کړي ولې هر کله باید افغان وځپل شي ولې هر کله باید د افغانستان په ادرس باندې بحث را مطرح شي هر کله نه امنی افغانستان پورې وتړل شي هر کله بېثباتي افغانستان پورې وتړل شي خپله ګناه د ولو مینځي زموږ طرف ته خلک یو متل کوي وي خپله غلطي یا خپله ګناه د ولو مینځي دا تا چې سره واغستل ټول به پاکستان باندې نو یخه نه تاسه کوله ته ما کور ودا خان صاحب پاکستان خو 15000 کاله تاریخ لري 15000 کاله چې کم دی ډیر لوی نظام لري نو څنګه یو پرونی بچی را پاسې ستاسو په خبره باندې 50 کلن او 80 کلن دغه چې کم دی ګوره دا خبره دا منو یاره دا منو خبره کوم اثباتو باندې خبرې نه کیږي
ته په ما الزام لګوه زه به په تا الزام لګوم دا حل لاره هم نه کېږي باید مذاکرات حل لاره وشي په افغانستان کې چې په تنور کې روټیم پریوځي وي دا پاکستان الزام دی ګوره په الزامونو مسلې نه حل کېږي ته به خپل ګریوان کې ګورې زه به خپل ګریوان کې ګورې ما کې به مسلې وي تا کې به مسلې وي ځکه به مخکې ځو ځکه جګړې جرګې چېرته کېږي تاسو چې اشاره کړې که په تنور کې ډوډۍ هم پخه نه شي په افغانانو په پاکستان واچوي اما په لاهور کې برید کېږي په پاکستانانو بیا په افغانانو وراچوي لاهور کې برید کېږي په کراچۍ کې برید کېږي په لاس افغانستان نه ویل کېږي ټي ټي پي له افغانستانه موږ ته راغلې ده دا غلطه خبره ده کور به دغه مه چې دا الزام نه دی لګول په کار پاکستان له خپل کور په اډر کې کول په کار دي افغانستان له خپل کور په اډر کې کول په کار دي مونږ له یو بل سره ناشته په کار ده زما استاد کنزولو نه چې کم دي زه چې کم دي 2.5 میلیونه اولس چې کم دي هغه ته څه پیغام ورکوم دا زمونږ سیاستونه چې کیږي د سیاستوالو د وجه نه هغه افغان سیاست مار دی که پاکستانی سیاست مار دی که هغه ستا نظامي دی که هغه زما نظامي دی کیدی شي هغوی خو پې ښیي خو زما ولس زما د ته وي 500 لکه نن زما افغاني خویندې میندې وروڼه چې کوم دي په پاکستان کې د کډوالۍ ژوند کوي دا ولې زما زما دپاره د خوښې خبره ده او زما یقین دی چې ستا دپاره به هم دا د خوښې خبره کور دي ودان خان صاحب شته که نه چې دا مسله ده راځه چې په مسله باندې خبرو وکړو په کنځلو رټلو په سپکو خبرو باندې نه کوي مننه کور ودان لنډه دمه بیا هم ښه راغلاست فاطمی صاحب ستاسو نظر غواړم واخلم خو په بس کې موضوعات اشاره وسوه که مشخصا موضوع ته راوګرځو دا ډول بریدونه د څه پر اساس باندې ولې د دواړو هیوادونو حکومتونه یو بل ته قناعت نه ورکوي یو بل ته سره انعطاف نه کوي ولې د دواړو حکومتونو ترمنځ د باور فضا شتون لري پاکستان چارواکی وایي ټي ټي پي په افغانستان کې ده افغانستان څخه پاکستان نه امن شوی افغانستان وایي د افغانستان خاوره د هیچا پر ضد نه کارول کیږي ټي ټي پي په پاکستان کې دی همالته شتون لري او د ټي ټي پي په مشرانو هم بیا ویډیوي کلپونه ثبتوي او هغه وایي چې دوی په جنوبي وزیرستان کې اوسمهال هم خپل کارونه ته دوام ورکوي کاملا زه مخکې دې سوال ته جواب وایم زه حسن خان ته دومره وایم چې زمنګ افسوس هم پام ده چې کاش کې زما په مقابل کې یو پنجابۍ دلته ناس وای کاش کې دلته زما په مقابل کې یو سنده ناس وای نو ما به ډیر دنه هم شاید تیز خبر ورته کړای وای لپاره مونږ ته درد پام دی راځي چې زما په مقابل کې خپل زما ورور پښتون راځي د پنجابۍ نه دفاع کوي دا د درد ځای دی او بل دا دی چې دا وی چې تاسو کزه دی لاین اف فایر دی مشرف دی کتاب نه یادونه کوم چې خپل په کلی کې چې مونږه شپږ سو څومره کسان په امریکا کې خرڅ کړل کزه دا خبره یادوم چې په 1965 کې وار انډین او پاکستان وار کې څه وشول کزه 1971 یادوم دا پیغور شو دا اکاډمیک نشو دا دغه نه بیرون شو کزه تاته دا وایم چې کایستا په کور باندې غل را ننوزی او استاد خور مور او گریوان ته لاس واچي هغه وخت به متا اکیډمیک خبرې کوي نن زما په مور باندې وطن زما مور د افغانستان زما مور ده دا زما عزت او زما ناموس دی زما گریوان ته لاس اچول شوی دی ما ته ویل کیږي ته پنجابۍ شه ته راشه ما سره کینه بای کانا کاو بای کانا کاو زه پښتون یم زه کا بای کانا کاو باندې مخکې نه زما زما احساساتو ته ضربه رسیدلې ده زه یو با عزت او با غیرت د یو قوم او د تاریخ سره تړون لرم زه د لوی سوپر طاقتونو ته تا خپل نه ګورده کوم راځم بیا پاکستان چې په معاملې کې زه ورته هم شته کار وکړ کزه دې کې بیا لکه تیزم بیا ویل کیږي چې دا سپیری سپورې خبرې کوي غرور ته مخ کې مرزه کنه نذیر مومن دې نه راځي کنه صاحب سیب دې نه راضي کنه رفعت سیب دې نه راضي کنه خدا زموږ ورو نه ستای کنه زموږ خپل په دې درد کې چې خپل د کور نه راته کسان مخکرات او درولي کاش کې پنجابې خپل راشي کنه چې زور سره یو کو دو معلوم کما چې و ورو ته سوګ یو زه سوګم رازم دې ته ګوري چې دې وای چې دا دغه کې بیا هزاره کې نو دغه ته کې ماته ترکمن کې نو دغه ته کې ماته بلوچ کې نو دغه ته کې چې ګم دې کې نو دا چې دا کوم چې مسعود اظہر پہ لاہور کے ناس دے
حافظ سعید په لاهور کې ناز دی او هندستان وی چې دا تروریستان دی او زما په خوره کې دی عملیات کړی دی که ته ماته درانه کې زه حمله کوم که دغه سي حمله سبا پاکستان په تاسو وکي بیا تاسو به دا د قوانینو بین المللي په مطابق دا صحیح ګڼی تاسو به وای چې دا صحیح عمله ده فاروق صاحب خان صاحب ویل چې پاکستان دا کار درست کار نه دی کړی خلاف د اصولو کار کړی پاکستان کې تی تی پی ده همدارنګه هندستان تاسو وی چې داود ابراهیم په کراچۍ کې دی حافظ سعید په لاهور کې دی مسعود اظهر په لاهور کې دی ګوره یو بله خبره تیر ځینیم چې پروسه کله دی افغانستان باندې په کونړ کې حمله وکړه سوال ته وشو ویلې مسعود اظهر په افغانستان کې دی مسعود اظهر په خپل دی بهاولپور نه مسیج ورکړ چې زه مریض یم په بستر کې پروت یم او ژوندی یم او په لاهور کې په بهاولپور کې پروت یم نو فلهذا ګوره هغه ځینیم د دې دروغ خدای تعالی وشرمول او ورته دروغ خپل قرونم چې دوی دا دعوه وکړه چې عبدالله شاه مونږ ووژه او زمونږ دا سرجیکل سټرایک چې و دا ټارګیټډ او ډېر پر منظم او پرنسپل و په پرنسپل کې تینه عبدالله شاه هغه اواز راووته چې زه په جنوبي وزیرستان کې ولاړ یم او دا پاکستان دروغ وی تهمت وی دواړه ځلې خدای تعالی دوی وشرمول دواړه ځلې دی بهانې مننه فاطمی صاحب دا ځلې ګوره دی دا کوم بهانه چې کړې و دا الله تعالی د دې په مخ باندې سپېړه ورکړله او الله تعالی ثابت کړله چې دوی دا دروغ او بهانه کوي په لهذا دا جنگ چې دی څنګه چې بي صاحب تاسو دا سوال اخرې سمداوه چې دا ولې کیږي دا لپاره دی کیږي چې په اول ځلې کې زموږ جهاد کامیاب شو نو دغه امریکې لپاره دی چې هغه جهاد بدنام کړي هغه مجاهدینو باندې تروریست نوم کېښوده او همدغه پاکستان د امریکې سره لاس یو کړ او همهغه مجاهدین یې تروریست په نامه ونیول او امریکې ته یې وسپارل دا ځینې هم همهغه مجاهدین چې همدغه پاکستان ورته ملا وتړله او د امریکې په مقابل کې وجنګېدل همدغه خپله امریکا پاکستان اډه وه او د منطقې ممالک ورسره همکاري کوله د امریکای وهله نن بیرته هماغې امریکې پاکستانېږي هماغې مجاهد د ترورست خطاب کوي او په هغې باندې حمله کوي او امریکا ورته وایي چې ډېر ښه کار دی وکړه تا خپل اهدافو ته لاس راوړی دی لپاره دې چې امریکا ضرورت لري دې جنګ ته چې دا جنګ به دې منطقه کې وکړي کور ودان فاطمی صاحب بېرته راګرځم تاسو ته اجازه راکړئ چې د دې به خپله د ماته ده نظامي ملا به یې ماته شي او د امریکې اهداف دا دي چې د پاکستان د اتوم قوت ترېنه واخلي او دا داخسي کړي او خونڅی کړي کور ودان نو د هغې امریکې لوی پلانونه دي پاکستان چې دی همېش غولېدلی دی ملت د پاکستان په دې کې دخیل نه دی هغه مظلوم دی اردو د پاکستان چې دا کرایي رینټډ یو سولجرز ګروپ دی چې دوی پیسې اخلي او د فاطمی صاحب تر راګرځم اجازه راکړئ نور مل مناسبه پاکستان جنرال لوی درستیز چې خپل د قوانه وته دی هغه پاکستان کې تاسو ماته وي ک کیانی دی بیرون اوسېږي ک باجو دی بیرون دی ک راحیل شریف دی بیرون دی ک سکندر مرزا په لندن کې مړ شو کمدارنګ هر یو تاسو نوم واخلي فاطمی صاحب مننه د ټول بهر وسیګي د دې بهر کې بده کې د پاکستان په د ملت په سر باندې د افغانستان په سر باندې د پیسې جوړي په میلیارډونو ډالر جزيري اخلي په استرالیا کې او په نورو دنیا کې اجازه راکړئ چې خبرو وخم پای ته رسیدلې چې نور مهمانو نظر واخلم کور ودان جاجای صاحب بل اخره دغه موضوع ته د حل لار په کار ده چې کاملا د حل لار څه کې بولې چې لږه چغیره ووسی لږه خبرو څخه ګورې دلته یو سړی داسې خبرې کولې چې چا ستاسو توب کې زاسن خان ورور ته وایم چې ما پښتون ورورې افغانې هر څومره سګر دي د پنجابي سپار مګرزه بیا مرته وایم چې د کرخې دواړو خواته افغانان دي پښتنې دي د تبا مونږ یو لک دان سره فکر وکم او ته که دغه راکیټونه زه په تا وغه کوم دروی لګم او د توپونه او د هر شی را پیدا کوم خو بیا مې مال ته ما خپل خلخانه خپل رونه مړ کیږي دا باید دای در کی ها اوس راځو حل لارې ته حسن خان ورته زوایم زه د لوی پکتیا سره یم حسن خان وروره او زه په قوم زازایم او زه څلور سوالې یم چې د تاسو را حالته ډیورن کرخې کې پراته یو یخ قومونه راځئ څه وخت راسکینو ډیورن فرضي کرخې څخه مواد بل بالکل ډیورن د فرضي کرخې څه وخت راسکینو یو خواته قومونه دې تیار کا زه تیار یم وروره راځه چې ما ته خپل مړه ژوندۍ جوړ کو راځه چې ما ته خپل رفت آمد جوړ کو راځه چې ما ته د تروریزم نه نور دلته بندش ولګو راځه چې د پښتو اصول وکو د تا کور نه ما باندې ډز ونیشي ما د کور نه په تا باندې ډز ونیشي ته د خپل کور امنیت ساته زه به د خپل کور امنیت راځم ساتم راځه چې خپل منځو کې تجارت وکړو ډیورن کرخه چې هغه حقوقي مسله ده لنجمنه دا به په ځای اوس پرېږدو راځه دغه ورور قومونه چې خپل منځو کینو زه ګوره د یو قوم غږ در باندې کومه
زه د دغه قوم رهبری شورا غړی یم، زه د ټولې لوی پکتیا ضمانت درته کوم، او زه د خپلو ځاځی یو څلور ولسوالۍ حاضر یم چې تاسو سره زه کینم. حسن خانه څه وخت راسره کینې، چیرته راسره کینې؟ راځه چې دا خبرې وکړو. دا د حکومتو خبرې نه دي، دا د قومونو ولسونو خبرې دي، لکه ځکه چې متاثره ولس ده، متاثره قومونه دي. حسن خانه دا خو راسره منې که نه؟ راځه پنجاب به هم هر څه راپرېږدو، راځه تاریخي خبرې وکړو، راځه جوړجړی وکړو، راځه که پړ دې کړم حسن خانه، په پښتو کې به شرم درکړم، که پړ مې کړې هغه شرم هم نه درنه غواړم. نو راځه راسه کینه پښتونه وروره، راځه افغانه وروره راسه کینه. ما ته پنجاب ما هغه کوه څه ورته وایي پلمه کوه، ما ته نور کیسې ما، بس افغانان یو، پښتانه یو، مسلمانان یو، رواجونه لرو، دود لرو، فرهنګ لرو، کلچر لرو، راځه چې راسه جوړې کړو. راځئ، دا د دای ما چلنج ده. ټولو د ډیورن فرضي کرښې یې خواته ټولو پښتنو ته ما چلنج ده. د لویې پکتیا او خصوصا د ځاځیو څلور ولسوالۍ تاسو ته چلنج درکوي ورونو، چې راځئ راسره کینئ، که غم نه غواړئ، که فساد نه یو درکې، که د آی اس آی سره نه وئ، که د انګلیس د استعمار لاندې نه وئ، که خپلواکه وئ، که افغانان وئ، که پښتانه وئ، راځئ چې په پښتو په ټغر راسه کینئ. اجازه ورکړئ حسن خان صاحب نظر لنډ اخلو. بالکل وای خلی صاحب. خان صاحب د ځاځي صاحب خبرې مو اورېدې، ستاسو غبرګون څه دی، ستاسو ځواب؟ ګوره داسې خبره ده ځاځي صاحب، یو پوهه سړی دی، دا اوس پاکستان دی، دا اوس افغانستان دی. ما او ځاځي صاحب یو یو، زمونږ وینه هم شریکه ده، زمونږ نسل هم شریک دی، په دې کې څه شک نشته دی. خو لکه څنګه چې دی د یو بل ملک سره دی، زه د یو بل ملک سره ما، یو عربي دولس عرب ملکونه دي او ټول عربیان دي. ملک دې نه منم وروره، ملک دې نه منم. ګوره ملک خو جنجال راته جوړ کړی حسن خان، وروره بخښنه غواړم. تا ملک خو د عیسا په لاس کې ده، تا ملک چې د پاکستان ادا کوي انګلیس جوړ کړی دی، ما خو لانجا در سره د دوی سره ده وروره. ته ولې زما وری کوې، ته ولې ځواب راکوې؟ خو راځه د پښتو په ټغر ما ته ځواب راکا. اجازه راکړه چې د حسن خان صاحب، حسن خان صاحب تاسو مهرباني وکړئ، د دوی خبردار چې یعنی افغانان یو افغان دي که ډیورن فرضي کړ که هغه غاړه دي که دا غاړه دي. ګوره افغان یو دی، دې کې خو څه شک نشته دی. زما او ستا ته تمه وینه شریکه ده، خو ته اخوای ګوره دا هزاره دي، دا تاسو سره تاجک دي، دا ټول تاجکیان دي، تاجکستان له تاسو ورکوي، دا ترکمن دي، دا به ترکمنستان ته ځي، دا ازبک دي، دا به ازبکستان ته ځي، دا ټول افغانان دي. حقایق دا دي، حقایق دا دي، په پاکستان په افغانستان کې یو قوم دی. بیا چې زه تاسو سره ملاویږم نو وروره، ته بیا تاجک وباسې نه په کرخې کې. زه د حسن خان وروره، حسن خان وروره، زه په کرخې کې تاسو سره یو ځای پروت یم. ما ته مړه ژوندی ښه او بد تبا ما ته یو وزه په هايسته هغه افغان چې دلته په افغانستان کې اوسیږي، او ته هغه ورور مې چې هلته اوسیږي، د مشکل حل کوو دې ما ته په منځ کې که نه؟ دغه پرون چې ما په هغه کې مړی شوی ده، ما ماشومان ښځې مړه شوي دي حسن خانه، ته په هايسته پښتون ما سره د مسله حل کوې که نه؟ که حکومتونه حل کولی خو دغه څلوېښتو پنځوسو کالو کې بیا حل کړی وو حسن خانه، ولې ته ما سره نه کینې؟ بالکل دې کې ځاځی صاحب ستاسو سره زه بالکل متفق یم په دې کې چې قومونو له پکار دي، ولسونو له پکار دي، سیاسي مشرانو له پکار دي، موږ او تاسو له پکار دي چې په دې حکومتونو باندې به دباو راولو، موږ به کینونو دا خبره به حل کیږي. بالکل زه خو چې کوم دې پردې هغه زموږ دا خبره وي، پردې شر دی، پردې غوبل دی، هلته هم زمرم، دلته هم زمرم. هڅه وکړئ نو حسن خان وروره، حسن خان وروره، حسن خان وروره، ډېر زیات احترام درته کوم. ګوره ما خو تاسو ته چلنج درکو، حکومتونه نشي کولای سه چې جوړې کړي، که جوړولی په دسلو کالو کې به یې اویاو کالو کې به جوړ کړی وو. راځه زه تا قومونه یو، ولسونه یو، پښتانه یو، د ډیورن هم اشاره کړه چې حل لاره همدا ده. راځه چې کینو څه وخت راسه کینئ، کسانو ډیلیګیشن تیار کړه، زه به هم تیار کړم، خپلو کې به دې نه آغاز وکړو، شروع به وکړو او مخکې به بیا ځو. څه وخت څه وخت څه وخت څه وخت زه خو تیار درته ناست یم، څه وخت کینئ راسره؟ نه نه داسې موایه کنه، چلنج به نه راکې کنه، او په شریکه به خبره کوو. خو په شریکه حسن خان وروره، دا د واټس اپ شمېره مې ترنه واخلئ،
ورساب شي میرا بدتا دنا رواخ لما راځي چې پایلیکو ما درته ویل چې ما قوم تیار ده هر وخت چې غږ کوي یو ډول ده یو ډول ده په دې دا ډول ده ته وایو او درځو مغلطه کور دی ودان ساز صاحب درڅ غږیګو د قدرمنو ملمنو څخه ساز ازي بني ټول افغانان به افغانان به ډیره زیات مننه کوم قدرمنو ملمنو ذکر خبرونه وخت پاتره رسیدلې لتاس قدرمنو لیدونکو ډیره زیات مننه چې خبرونه لیدونکو تربیه مو علامه شه